کوم کد رمنه په میریان روډ باندې موجود یم رب نواز پرایمری سکول چې کیم ده د ایک څنګه تو سه وینې د سکول تقریبا کولیو نیم دوا کېږي چې دغه د دوړې خندق ډانګ دی دغه روډ کته ست معلومات وی یا نو وی چې په د میریان روډ باندې په د 13 میاشتې شه تقریبا لاس وته نه معلوم کسون دغه دنیا نه لوړل دا غوند د غریب خلک بچیون دی دا زوی کاوه یو بچایا دا سنې چې د خپلور ممبر وی یا ناظم وی یا چرمن وی یا ایم ان ایم پی تر شوای په زندګی شه سر جی دا سکول چې کیم دا مخ شامې روغلی تو سنم پتا کړی او تور تل چې کمپلینټ مې کړه دا ایس بیا مې نن پښتنه کوي چې خال هویا غا دا تو سې کمپلینټ کړه دا ای جی بالکل کړه مې دا صحیح ایجوکیشن ایس بیا شو مونږ خبر دی او فرمه خبر کړی دی بار بار رسیا ګوریا فټګولاو بوسی لګبوک شل کلاو کو بیا لوټ شي او چې فاند نشتا فاند نشتا تر په د غروډ باندې ماما جی لکه نن چې زرنګ ز ترکیسونه چیرې سیاسي حال کا ترکیسوي د توسه په سرنګ حال شو وخت لري یار سر جی سه پر سه کنر کې دی ونه مشه پتا کړی دو ونه چې داسه حال لا ونه سه کې استه کا جن په پوری چې دا خندا کړنګ دا د غډیون در څنګه تیرې جی بالکل جی سه کنر کې شوی خپل دې مر ډینجر حالات شه او دا خند کړنګ او مشمون بالکل وځي او زیاده فضل دا والا په کرسي تر کې بعد بیا له پک مسوتي صحیح خامہ خیا کرسي تر یا من تر کې کې ناس چې سکول تر سنا ماشاءالله او هډ یاتې الحمدلله هډ یاتې مې مالا پاک ګورس پرام تر کو جی دیوانه بیا آتے ہیں اس بار بھی آتے ہیں کس وقت فرما کرتے ہیں لیکن اللہ کے فضل سے ہم بچ جاتے ہیں چې ایمانی جذبه ده ژوندۍ عبادت شویل که سرچی دغه حالات شي د کیم سکول شي دای سبق ماشومان ته وي یا په دغه کې مازه مواري دو دا زوی وډر زوی چې ډېر غاړ غټ ټیچرون چرون نه اوه زون ترانسفر کو یا ولوټ شو نه ځکه دغه حالات سه کا مقابلان شي کوي خو چې ایمانی جذبه ده به ودا دغه غوند ہے په ویالا ٹھنڈا په خاندو سارا هر شای فیس کوي دا د کا میجو دو غونه تکای و الله پاک ته توسه په حاله رحم کو امیر و سوال او تو کو دغه امیر چې کیم زما وار خالق ته په کرسی نو خالق دي او دا کی ما زما وار د کاغه سیاسي دي کا بیوروکرات سی کا ایجوکیشن ډپارټمنټ دا کا ڈی سی صاحب دا کنه را امیر کیما نه ګران سیټ اپ تا ټول ته دا خوښ کای چې په تحصیل مریان مند رب نواز بر اغزای چې کیم پرایمری سکول دا د یک ما نظر د مو کیم رمن وی زل دسه توسه ټول چا کارو شای نام زکې دي چې دا سکول ما نظر ته سوي ویني دا روډ ور سره ویني او دغه دغه روډ په دغه روډ د لوند خلک ژوندۍ ته ستا پته دو چې عام خلک ژوندۍ نشي په باندې کوي په دغه روډ باندې آی روز واقعیت کوي ایس په دغه روډ یا په دغه سکول کې کچره دا سکول دا څه زوي شو چې په دغه غټ خلک زمون وا یا غټ خلک وا به ونند د سکول دا حال نو وا یقین منا چې په دغه سکول چې سم را ته سمونه تقریر غوړی یا ژغه دو غوړی ز په ژغه دای شون زګه چې دا وی شي زکیم بچا چی گاو دغه د بچی ستوري ودا غای چې یا وې فلور په منډی شار بنا شرای یا و خشته او بوسی یا په مزدیرا یا د مستری سره په دیاړی چا څنګه مزدیرا کوي ډیر ودا سي چې خپل بچیونه ته وې د کپړې واسا نه تا غسه تو سرجه ډیر ودا سي تو څنګه وې جی اسی مون دی بالکل جی اکثر کپڑے واسه نه ستګه کلم پر دې یار سم میرو تکای کلم واسه نه ته پنسل واسه نه راته جی تخت واسه جی نه راته جی وای جی بابر سره پیسې نه سړي چې خسته وبسي مزدیره کوي دزوی که چې سم را سبق په دا وړ کی ته سوي نه اکثر مو چې کوم خبره تا وکړه چې غریب خلک زمن دي د چاول و خشته او بوسي چاول و مزدیره کوي چاول و مطلب منډی شهر باندې شهرای سرنګ سرجی خبره تا وکړه چې اکثر یتي مون دی پښه اس دا غاس کول کا چیرې په داسې ایریا شه وا چې پاشې د ایم پی ایم نه ځکه اخو دازو نو یې سبق ایم چې سم را سیاسي خلک یا بیوروکرات ته ټول دازو سبق نو یې اسلام آباد پېښور یا کبډر هایله اولی به بری ملک شه په داسې سکول شه دغه بچونه سبق نو یې سرجی داسې یو بچای وا د غیر یز تو څنګه نه کمیند چې د خپلور ممبر کونسلر وي یا جنستا کوئی به نه داسې یو بچا دې نشته مو سره خپلور یې ممبر نشته ممبر یې نشته دا پرایویټ شه پوی پر بالکل دی پرایویټ تاسو وخت اور خلک غټ سکول دی غټ سکول بالکل سی غریب خلک زمن چې کیم وی دې مشته سه غونده عام خلک چې کیم وی دا شې سکول ته ار لږه خو مش بیا سوال کای اخری شه بیا سوال کای گزارش کای ریکوست کای د ټوله ته چې د سکول بندې په حال رحم وکړي